بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. دروجي مياشت رالا داغي متعلق يوسو ضروري خبر استاسو مخ كي عرض كول دي. الله فرمائي چه اي اغا كسانو چه تاسو ايمان روڑه دي كتب عليكم الصيام فرشوه دا پتاسو بانده روجا كما كتب على الذين من قبلكم لك سنگا چه فرشوه و پا اغا خلقو بانده چه کم تاسو نمخ کی تر شوه نروجا پا تمام امتونو بانده فرض وا دار چا دا شان مناسب روجا عزیزانو یوازه خوراک سکاک نا خلے بندولو تنوئی روجا با دار شی نسی دسترگو بم روجای غلط کار تب پکی نگو رئی دغوگونو بم روجای غلط خبر با پکی نا آو رئی دخپو بم روجای غلط زینو تب پکی نزئی دلاسونو بم روجای غلط سیزونا تب نا چای نو روجا یوازه خوراک سکاک نه ځان بندولو ته نه وي روژه د دې ټولو سیزونو نامه ده بعضې ائمه تر دې پورې لیکلي دي چې که چا په روژه کې غیبت وکړو پردي بدې وویلې د خپلو مفادو دپاره نو په دې روژه ماتیږي خوله به هم چې دی په غلط شي باندې نه استعمالوي ژبه به په غلط شي باندې نه استعمالوي دا احتیاط به هم کوئ دې روژې میاشتې ته رمضان وایي رمز په عربي لغت کې سوزولو ته وایي یو شی چې بل شی سوځي دې ته رمز وایي علما لیکي چې په دې نام میاشت باندې الله پاک رمضان نامه ځکه ایښې ده چې که میاشت کې سړي د ایمان په تقاضا باندې روژې ونیوي نو د یولسو میاشتو ګناهونه چې دي هغه ټولې په دې باندې وسوځي نو الله پاک دې مونږ او تاسو ټولو ته توفیق راکړي چې دا روژې په ښه احتیاط سره ونیسو څنګه چې روژه فرض ده داسې پنځه وخته منظم فرض دی څنګه چې روژه فرض ده داسې چې پیسې ورسره یې حجم فرض دی روژه فرض ده داسې چې پیسې ورسره یې زکات هم فرض دی روژه فرض ده داسې چې بل سړی دې ولیدو او د روژه ماتي او د پښیمانۍ درک نه لګي نو هغې سره امداد هم فرض دی دا واوره که په یو محله کې یو محله کې یو کور بې پښیمانۍ روژه ونیوه یو کور الله به پدا ټوله محله جهنم ته لیږي که په روژه کې یو غریب روژه ماتی نه و او په تا ته پته ولګېده او د هغه روژه ماتی نشته او تا ولې د روژه ماتی بندوبست ونه کړو الله به په ټولو محله جهنم ته بوځي او دې ته نه وایي چې روژه مو نیوه او راشي د شپې حافظ پسې ودرېږي او صحب حافظ هم چې دی کوزه پاس کېږي او غرړې څه چل دی ختم وشو ختمونو نه خلاصېږي زمونږ بیړه تباه ده زه درته په ایمان وایم او بیا درته په ایمان وایم چې دوو بزرګانو سره زما ملاقات شوه دی او هغه دواړه بزرګانو ته دا علم و چې د قبر حال به معلومولو چې دی مړي باندې لاندې سال دی او هغه دواړه بزرګانو چې کومې ادیرې ما ته ښودلي دي پنځه منټه به مراقبه وکړه او پنځه منټه پس به ما ته وویلې چې بچیا دې ټوله هدیره کې داسې بړی نشته چې ته وګورې او زړه دې خوشحال شي دا ټوله هدیره کې مړي چې دي دا ناس دی او غوښې ته غوسیږي لګیا دي په قبر کې دا عذاب می چې ناس به تیکه به در نه پرېږي چا چاړه داسې لاندې راځي بیا به دا غوښه ورته جوړه شوي بیا به در نه تیکه پرېږي دا ټول مړي په قبرونو کې چې پراته دي غوښې ته غوسیږي لګیا دي تاسو چې مړی حق کوي په هدیره کې څه کوئ ا د مړي وارث ته رضا د خدای رضا د خدای د بد خندیر بچیا چې رضا د خدای نه وای نو دا به مړ کېدی وایي تاسو ټول چې رضا د خدای نه وای نو دا د خندیر بچی به مړ کېدی او د خدای رضا و مردارې کو کنه نو به سر سړی به ځان ورته ښي چې رضا د خدای رضا د خدای دا دوا به یاد کړو دا دوا به یاد کړو په دې نه کېږي خپل چې دی واخلي هلته دې کېږدي خد سنبال کا بیا در نه لیگ دی در تبراشی د قهر ریگ دی تک یاد خدای شاہ پا گورستان کی مرگ دی پسر دی میرا فقیرا شت بوخر پزر تو گیر آخر بلارشی مرگ دی پسر دی میرا فقیرا شت بوخر پزر تو گیر آخر بلارشی ددی جائی گیر غشنی والے در تک امان کی دا سی در تو ولار دے دا مرگ منٹ پس
پستی پسینہ ننوزی یو کب میاش پستی ننوزی یو کب افتا پستی ننوزی دا ٹول جائے گیرونا چی دی اب ختم یو ڈاکٹر مر کے دو ننناویا کال مخت شپیتلہ کا روپے تے پاتی کے دے وصیت یو کو چې زما د مرګ نه رستو د جنازې نه زما د لاسونه داسې وباسي داسې دا خلک پکې رواني چې زما د لاسونه ته ګوري یو سړی ورته ناست هغه ورته ولولي ویلې دومره لوی دولت را سره چې خلکو ته پته ولګي چې تش لاس لاړو نو هغه ورته ویلې چې خدای دې خوار که چې راتلې څه دې راوړي ځان سره تاسو چې د موره پیدا کېدې څه غوټه در سره وه څه دې راوړي دي خو چې څنګه دوه لاسه راغلی وې داسې دوه لاسه به تیزې که نه څه وړي خو نه ځان سره نو عزیزانو بړومبه شپه چې کوم پولیس به په قبر کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بې دینه سړي ته په داسې شکل کې راشي چې دی ورته وګوري نو زړه یې د خولې نه بار وځي او داسې کېنئ چې کېنئ نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تصویر ورته وښي ورته وایي ما کنت تقول فی حق هذا الرجل د دې سړي متعلق دی دنیا کې سا عقیده وه دی چې ورته وګوري نو دی به وایي چې ها ها لا ادري والله که زه خو دی پیژنم دا پیژنې دا څوک دی والله که دی خو زه پیژنم اوس چې د الله په دربار کې او د الله د پولیس په مخ کې ته ووایه چې زه رسول الله نه پیژنم ستا به سا دي ستا به سا دي دا خو به دې وړاندې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم تمام نقش و نگار آپ زړه کې لیکلې چې دا غ خله څنګه وا دا غ غاخونه څنګه وو او زتا سونه دا جمعات کې چناسي تپوس کو د رسول الله صلی الله علیه وسلم غاخونه څنګه وو ویلې شي څو دا غ پوز څنګه وا سترګې څنګه وي د سر وختې څو قسمه وو ویلې شي چې لاسونه څنګه وو پلار اتلنې څنګه وو لباس څنګه وو پټکې څنګه وو صادرې څنګه وو د چهرې بناوټې څنګه وو دا نقشه به دې زده کړي او په دې نقشه به مینې اله به هغه فوټو چې اوس ته چې د کوم سړی نه پېژنې او د هغه فوټو در ته څوک وښي ته به ووایې چې دا پلانې دی وایي ټول سم وایي ما ستړی کوئ ما کوم سړی چې ته نه پېژنې او د هغه فوټو در ته څوک وښي نو ته به ووایې چې دا پلانې دی او چې پېژنې او فوټو در ته څوک وښي نو څه به وایې چې دا پلانې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تصویر کې در ته وښي نو چې تا وړاندې نه هغه خط و خال پېژندلي نو وبه وایې چې هذا محمد رسول الله و آمنا به دا جناب محمد رسول رسول الله دے او ما په دې ایمان راوړم نو ملکی به ورته وای صدق تا ته رښتیا وې مونږ ته وران دي نه پتا و چې تبم داسې وې او چې ته وې چې ها ها لا دري والله که زه خدای پیژنم ملکی به وای خبيسه مونږ ته وران دي نه دا پتا و چې تبم داسې وې نو په دې قبر کې بیا په عذاب مقرر شي یا په لړمان مقرر شي تر قیامت پورې یا قبرې تنور شي اور پکې بلیږي او دې پکې کله اور پاس راوړي او کله لاندې وړي کله پاس راوړي او کله لاندې د لاهور اجیرا مولانا شمس الله افغانی ته حضرت لاهوري رحمت الله علیه پستر گو خودلې وا ول په مخه را تلاس راخ کو او راته وی چې دې ډیره ته وګورا افغانی سه قران خورو چې ما ډیره ته وکته د هر قبر نه د اور لمبې راوته د هر قبر نن درې ورځې ته مړی پسې ناشتې تاسو را د احساس وی جما چې خې ده دغه به سالي ال تقبر به یو یو سوټمارې زوی برازي او دا دوا به یاد کو دا دوا به یاد کو او بیا چې متبر راشي خان راشي خان راشي ارباب صاحب راشي افسر صاحب راشي نو ټول ورته ټوکرې ټوکرې شي او هغه به کینی نو پر دې ځای به دا سونی خدا دوا به یاد کو دا داسې کې اشاره کم دې ته وکي ستا مړې چې شوې ده زما دې ته په خوشاله چې خانم راغی زما مړی ته دا دا خلک چې د جنازې ما په زندګۍ کې د مړی خبر نه دی ګرځولې په زندګۍ و یکره اعلام المیت فی الاسواق والمحلات و بازارونو په جمعتونو کې او په بازارونو کې د مړی خبر ګرځول چې دا حرام دی د مړی خبر ګرځول په دې خدای ناراضی ما چې کده چا مړی ته لاړ نه شمم ګیلې نشته ځکه چې ما خپل مړی ته تر غوښتې نه نو زور ښه خپل کار کوم ستا وعده ته زه قدر نه رالم په ما دې سګی ده نه زما دې خوړلې ده او نه ستا خورما زور ښه خپل کار خبره د دین کوا یارانه د دین کوا او تعلق د دین ساته د دنیا مکوا تبا بشي غرق بشي انجام بم بیا داسې وی چې څوک بم راټینګولې نه دیو جنا سوچو کئی روجا دا اللہ تعالی دیو دا سے عبادت تے دا سے چی پہر عبادت کے ریا رات لیشی پہج کے ریا رات لیشی
چې خلق راته اتی سه بوي په منس کې ریا راتلې شي چې خلق راته بزرگ جمیل وي په زکات کې ریا راتلې شي چې خلق راته خصیص بوي هر عبادت کې ریا راتلې شي روزه واحد عبادت ته چې ریا پکې نشي راتلې کته پټو خرم چاته پته باندې نو واحد عبادت پټول عبادتو کې روزه ده چې دې کې ریا نه راځي نو د دې نور ګناهونو منهیاتو نه به پکې ځان ساتي عزیزانو یو ټکی بل وره تاسو مونږ ټول غریب خلق یو یو غریب مزدور کار لا چې د کلی خان روټي وکي ا مزدور بسوک په جامو کې راځي کی چې خان ورتا روټي وکي او راوي غواړي ا مزدور بس نواب ورته وکي د ملک بادشاه یو غریب ته روټي وکي الله اورنګزیب بادشاه او د خپل ملک وزیر اعظم ته د لیچی یو سو دانه داسې په خپل لاس ورکړي چې ورکړي نو وزیر اعظم سبالا ټول رعیت ته روټي وکړه چې په ما پرون الله ډېره لویه مهرباني کړې ده څه وی بادشاه مالا په خپل لاس د لیچی دانه راکړي چرته زو چرته د بادشاه لاس کہاں میں کہاں یہ نگہت گل نسیم صبح تیری مہربان ما تک بادشاہ پخپل لاس دلیچی دانے راک دا دنیا یو وزیر دا بادشاہ پلاس ٹول رایت تر اٹھائے کئی دا قیامت پورزی دا نیکو تقسیم چکی گی نو ہرا نیکی با نیکی کون کی تا دا ملیکو پلاس ورکڑ لے کی گی واحد عبادت چی دے اگر ہو جدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی اللہ وی حدیث قدسی دے اللہ وی چی الصوم لی و انا اجزی به روزه زما ده او د دې جزا به زه په خپل لاس ورکوم نو تاسو ته به د دغې روجې ثواب د الله په لاس ملاوي یا الله چې د الله لاس به څنګه وي یو روایت دا دی چې اصوم لی و انا اجزا به روزه زما ده او د روجې په بدل کې به روزه دار ته زه ورکړلې کېږم الله وایي د روجې په بدل کې به روزه دار ته زه ورکړلې کېږم یعنی زه به د روزه دار شم په دې لنډۍ بوچۍ روزه باندې الله بستا شي هسې وایم یو طرف ته زموږ دے عباداتو تا گورا زمون دے کمزوری تا گورا او بل طرف تا دا اللہ دے فضل او دے رحمتونو و نعمتونو تا گورا و یو اردر تکو مزیزانو چی دا و اوری نن سباہو رو جماعتی دا پارا دے خلکو سس نخری جوڑی کری پا خپل علاقی کی چی کمزے اسے گئی دا کوشش بکوائے چی اسے نا چی در رو جماعتی وقتی او دا چارو جماعتی نہیں دیا با تباشی غرق بشی پا خپل علاقی کی بدا سروے کوائی چی اسے نا چی سوک بے پیشمنی پاتی نیش سوک بے چائی ہو پاتی نیش نو تباوے چی مونږ ځان له چې سکړی به بل ورکو تا یو سړی راته بل ورځ له مونږ ځان له چې سکړی به بل ورکو کینه د ګډي بچیا تا ځان له سکړی خو غټه غوخه به دې پخ کړی ټیپر به دې پکې چوری چټنی مټنی به دې هغه ځان له سکړی په خدای قسم حضرت علی او بی بی فاطمه قسم وخړو امام حسن او حسین نا جوړو چې یا الله کدا دواړه جوړ شو نو مونږ بدرې روزه تا د پاره ودیس دواړه خدای جوړ کړ دواړه روزه ونیو چې روزه ونیو چې ما خام شو دروازه کې आवाज شو حضرت علی د روزه ماتي سره قجوري مجوري او ستوان دا برابر کړی روز دروازه کې आवाज شو چې یتیمان یو مسکینان یو والله کم دروټه درک لګي ا دواړو چې ځان له سبند بس کړو غو ټول چت کو غیره بار ور د چا غنی کبه وکی مولا به وکی یا به پیر سه وکی یا به ګیرور سه وکی یا به اتی سه وکی د چا مور به و زبردست یو کم سباله بیا روزه کړ په نهارا چې بیا روزه کړ چې ماخامې بیا څه قجور قجوري وغیره تیار کړې بیا دروازه کې आवाज وشو چې یتیمان یو د روټۍ درک نه لګ بیا حضرت علی رسول چت کو باره بی بی فاطمه ورته داسې نه وای چې داسې کې مونږ به نه خورو نه فاطمه وکنه خاتون جنت وکنه مونږ به د خپلو امبر سره میخي چې ساتلې دي په کورونو کې دې ته به داسې وکړي تاسو په ایمان وای زه به وکم تاسو به وکړي په درېمه ورځ بیا روزه شوه چې بیا روزه شوه چې بیا ماښام تیارې وکړو بیا دروازه کې आवाज شو چې اسیران یو د روټۍ دره کم نه لګي بیا هر څه اوچت کوور قرآن راغی چې یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شره مستطیرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا قران را چې دا په وفا په نظر ولی وکړه چې دا ورځ نه یری د چې په کوم ورځ بد شر به پټوله دنیا خور او بیا روټي خورول په چا په مسکینانو یتیمانو اسیرانو باندې او بیا ورته وایڅه انما نطعمكم لوجه الله روټایم خدای د پاره در باندې وخروله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا
بدلې در نه غواړو نه شکریه در نه غواړو خدای د پاره در باندې نفلی روزو کې حضرت علی او د بیبي فاطمه ایمان ګوره اوس فرضي روزه د عزیزانو په علاقه کې بدا سروې کوي څوک به چیرې پاتې نشي څوک به روزه ماتي پاتې نشي څوک به پښمنی پاتې نشي کینه ټول علاقه به الله ونیسي دا به تاسو ومنه چې زمونږ د ملک د پاکستان شریف ډلې ډلې حشتا ځان سره جیب کتری بوزی دی ورته ناشتی او غی ټول ورځ د اجیانو نه جیبونه کټ کړي دی وجی راشي چې مان دومره پیسې رانه ورکې شوې یو بل راشي دومره رانه ورکې شوې بل راشي دومره رانه په مکه کې یعنی دا به تاسو ومه نه چې زه په 65 کې حج ته تلی ومه او چترای وراسه د بیت الله شریف په خوا کې مې کې خو زه په منځ درېدم او زه ورته اوس په منځ کې ګورم او یو سړی اوچته کړه او منډه کړه نو منځ مې ورپسې ماتولی نه شو او بجوي نو عزیزانو زما عرض دا دی چې دا ګناهونه د بخښنې نه دي او مه په دې تمه کېږئ چې جومات له د یو کجوره راوړو 50 کروڑ کجورې ثواب دی او دا پکوړې دې کراوړې او دومره ثواب دی په کې دا پکوړې مکوړې به ټولې په دې خونه درو منډلې شي او جهنم ته به دې روان پکوړو مکوړو خبرې نشته تاسو خیال را پردې حق عمر له بیړه تباه او یو غرور د دې هرکه تاسو د جمعې پر ورځ خدای نه را پریږدي که څه چللی یعنی امیان په 12 بجې راغلي دي او مولیان په 1 بجې راځي جمعه دا به هم سبا د جنت ټیکهداري څه علاج به کې خو یو ښځه وه لورې مړه وه زمونږ په مالت کې نو هغې پرې ژړل نو په انکو کې وایي چې بچړی مې کس کس نو رووا بچړی مې کس کس نو رووا ما نو رووا کې پیو نو رووا کې پیراوا نو رووا کې بچړی ته نو رووا څوک څوک بجاړ نو ټول غر اسې دا د جنت باس ما ستاسو مخکې چې شروع کړی دی شاید چې دا ما غلطی کړې ده ځکه چې مونږ ته ګوره او جنت ته ګوره یو د جنت په خدای قسم د یو بوټي قیمت که دا ټول پاکستان ستا شي ټول پاکستان او دا ټول پاکستان ورکې نو د جنت د یو بوټي قیمت به پوره نه کړي وګورئ په سورت رحمان ولمن خاف مقام ربه جنتان څوک چې په ګنا قادر شو په ګنا ودری دی او زړه کې دی وویل چې اوهو د دې خو به خدای ته پوس کوي او رستو شوې ګنا باندې دی قدرت راغی او رستو شو نو الله وایي دې سړي ته به انعامي زه دوه جنته ورکو چې په ګنا قدرت راغی او ګنا نه رستو شوې انعامي دوه جنته به ورته ورکو په دې جنت کې بچي فیهما عینان تجریان یو دوه چینې به یې پکې چې داسې به جاري وي د سترګې به په کدو ورته په خوند نه مړي میوې به پکې سي فیهما من کل فاکهة زوجان د هر قسم میوې به دوه دوه قسمه بیا دلتا د خاورو بوجای کې درته تکیا نه نصیب کیږي التبت چلی متکئین علی فرش بطائنها من استبرق تکیا به والی وی د جنتیانو په فرشونو باندې تکیا به والی ده لکه دا دلتا ز باجوړ ته تلو منو خان سره چې ملو شونو ار یو سړی به چې راتلو سادر به ځان لاندې کولو پس مکه به کېناستو خان کټ کې ناستو نو دی په کټ کې نه کېناست زه زړه کې ویارېدم چې اوس ما ته ونه وایي چې کوشه دې کټ خان خو خان دی کنه خان زمونږ د بالا ماڼۍ کې هم ډېر دي نو چې خانان په کوڅو کې سپي د لوږې مړ کېږي نو ما چې اوس ما ته ونه وایي چې کوشه دې کټ نه خو چار دې ښي ما ته غږ ونه کړو هر یو چې راځي سادر ځان لاندې په ځمکه کې ما یو نغري غونده پته کړه دا څه کوي ویل دلته چې خان کټ کې ناستې نو مونږ نشو کې ناست دا د خان بیزتی ده او هغه داسې متکې ته ډډه والی وو داسې لاس کړی وو ما نه تپوس کولو څنګه مولانا صاحب د خانانو ګوره داسې خبرې کوم شته ستاسو علاقه کې خانان که نه شته که نه داسې خبرې څنګه داسې خبرې کوي یو دلته بالا مڼۍ کې به ما ته کله کله وي مړ شو غریب خدای دې وبخي ویل څنګه ما ویل خیم خیم ویل ولې ما خو درنه تپوس کوم ما هم درته ویل چې خیم که نه دا تپوس څنګه کې څنګه نو باجوړ نه چې هغه زه را تښتېدلی یم بیا نه یم تللی داسې په غضب وړي نو دلته
تا تا د سړی په مخ کې متکی ته ډډوال نه نصیب کیږي اول د بڅکه متکئین علی فرش بطائنها من استبرق تکیاب والی دی جنتی پاغ فرشونو باندی چې داغه سټ بدرې خموشنو غټو نه وی وجنل جنتین دا بیادا دو جنت نعمتونو با سنگئی تا با دا سی ڈاڑا والی کیلا خورم اگا بوٹے با کیلا پا خپل اسپیدا کی او بوٹے با دم را روگت شی جستا دے خلیل با کیلا تیار روڑی تا بلا سندا سی انار خورم بوٹے با انار صفا کی او ستا دے خلیل با روڑی دا سی میرا بانی پا دے ٹول کائنات کی جرتشتا پا دے ٹول کائنات زما دیزانو بیا بتوئے چندا زد بوٹی دلاس شے نخورم مالا دے خادمان سپین کی اورا دی اوڑی پتالی کے دی راتا پیش کی نو اللہ چوئی چھے پا جنت کے با خادمان دا سے خیستوی ازارا ایتہم حسبتہم لؤلؤا منصورا دا جنت خادمان با دمرا خیستوی چھے تور تا ہو گو رے نو تبوے چھے دا ملغلر نچا تار ویستے دے یو دا بلد پاس اٹپ کیا وی دمرا خیستا بی لکا ملغلر اس خو خیستا والے خو اس منگا خیستا نہیں انو خادمان بلا او بیا چی دا چا خادمانی دا غد شکل تاو گو رہی تا صدار عورت دا اخبار کی گو رہی کنا دا دا ملک حکومت حکومت خلق چی دی دی بطارونو تاو گو رہی یا دا اخپلو شکلونو تا دا سی پشیشہ کی لگ لگ گو رہی زمان شکلونو سنگا دی ورس چی تیری گی ہر مخ ند سڑی زلط ہو رہی دا چہرے نئے دا نور بناوٹ ختمی گی بلک ار سڑی نا شوتر جوڑی گی لگ اس دی خلق تا ہو رہی پا میلونو گرزا دا سے شکل بدر تا پا مخرانشی جو ورتا ہو گورے اوڑا دی خوشحال پا میلونو گرز پا چار شکل در مخامخ کی گی یا بے پوزا بونڈائی وی یا بے خلقی چا چلی یا بے مڑا خود سا تندر بوالی نو دا جنت خادمان بدا سی چی زارا آئیتا ہم حسبتا ہم لؤلو ام منصورا تا چی ورتا ہو گورے نو تبوے چی ملغلرو نچا تار ویستے دو یو دا بلد پاس اٹپ کیا عالیہم سیاب سندس خضر و استبرق و جامع بے سنگا غستی جامع بے غستی دشنور خمو عالیہم سیاب سندس خضر و استبرق و حلو اساور من فضہ پلاس کے بے کنگن چولی دے خادمان دزارو نو چی پا کم لاس تالا تالے پیش کئی چی فروٹ پا کی پرگڑی دی یا روٹائی پا کی تیار دا پا غا لاسونو کی بے کنگن ما چولی او شکلون ابی ام دا بلغلر و پشانی نو تا چی اغی تا او گوری اغا روٹائی نبا مور شی کنا وای کنا خلی خمتکی نی ایسی پتا مورتان ایس کی جی بس خو پڑت جانت تا بورن نو دی خادمان بے داس یا اللہ ترحمو چی غلامان و خدمتگار دا جنت با داسی وی چی حوری بے بیا سنگئی بیا اللہ تا گورا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ فرمائی چی ولخلوف فم صائم اطیب عند اللہ من مسک دروجدار سڑی دخلے وگم چی کم ادا دلوگی نا چی پکم خلکی وگم پیدا شی اللہ وی دا وگم ما باندی دا مشک و دا عمبرو نم خلگی تو خدا خپل خلد یو غریب سڑے خان تا ورنجدی کی و دا سی دسی دی ورتو کی خان بوچ لی دی خوار که خلکی دی غل نیولی وی با ورتا کنا او اللہ چوی ولا خلوف فم صائم اطیب عند اللہ من مسک در جدار دخلی وگم چی دا دام ما باندی دا مشک و دا عمبرو نم خلگی لعنت تی پدا سی قومی چی دا اللہ دی شفقت تاو گورا دا اللہ دی رحیمانه و کریمانه نظر تاو گورا دا اللہ دی مربانو تاو گورا او دا انسان دی بغاوت تاو گورا دا انسان نا لوی باغی دی وقت که دا اللہ نا بل سوک نیشت لوی باغی چه دی اغا انسان پا کار خداو چه دا اللہ یو مربانی یا اللہ ما تاسو تا پخوای او خبره کری و چه زمونگ دا قوم چه دی دا اپریده قوم دی نو اپریدی چی دی دی تحصیلدار او ڈپٹی صاحب نہ ڈیر دا سے جار او قربان کی زمونگ یو خپل اغا چرتا تحصیلدار لا کوارڈ تا ورغلے نو تحصیلدار بور ترا پاس دلے ورغاڑے ہوتے بھئی ہو پملا بے والا ٹپ ور کڑے ہو بے ور تو ویری جے کورسے کی تشریف کی دا نو دے چ کور ترا گئے نو خذ تو وی جو خذ تحصیلدار صاحب لا چے ور اغلا نا سر او تا پ کورسے کی رپورٹش ور غوڑے وات او پدیملے و ٹپا
کولم او بیا را تاوی چه پا دی کرسی که تشریف کهد نو خز پا دی تشریف پوی نشم چه دا تشریف تشیلی ای نو خز ور تاوی چه دا دی غلو زای لتشریف یای کن وی چه تاو گورا نو دی ما دی غلو دی زای دورا کادر وکل چه تشریفی وی تاوی و پا کرسی که او سپریدی خود دسی دی او ته چې چرته تانه تلاړ شي تاسو ټول تللی ستاسو ایمان ما د پولیس او د تانه او د مرزا صاحب په مخ کې قتل دی ما ته معلومه دی تانه تلاړ شي مرزا صاحب السلام علیکم ادا سیناس علیکم څه چل او تا خروس نه زړه بوټو خدای خیر کې مرزا صاحب په اوس او لا چې سې چو صاحب تور مخامخ هلته ما ستاسو ایمان لیدلې ما قتل دی ستا ایمان مې په تانه کې قتل دی او د خپل قوم ایمان مې په تحصیل کې قتل دی شای ابن ادهم د نواب لباس بدل کا شایب نے ادھم د نواب لباس بدل کا رستو کا کارون د دنیا عشق والکڑا شایب نے ادھم د نواب لباس بدل کا رستو کا کارون د دنیا عشق والکڑا کڑپ عشق د یو کی عاشقان پزان لکنا تو خدا قسم چی پا یو مین شی چی اغد اللہ ذات دا دنیا با پتا میں نہیں او قسم پا خدا چې پاغه ذات ته مئن شي د دنیا به د مسقال ذرې عمره پروا نه لري د مسقال ذرې هم تاسو خیال را تاسو ځان ته وګورئ نن د بندګانو څومره تابع د بندګانو یو سر له ورشي ډېر ټیسټه پاس کې تلی او چې ورشي نو چټ ولیکي چې دا چټ دننه ورکه چې فلانې خان راغلی دی تا سره م اوس هغه افسر د دوه نوم نه نو ته ورته بار ناستې او انتظار کوې زه درته په ایمان وایم چې ځان ته سوی ځان ته سوی او زه ورغلی یم ما نه چټ لېږلې دی او نه مې جواب لېږلې هر دلی دروازه کې ولاړ یو طرف ته شه وای جي اطلاب ورته کړم د حضرت عمر په دروازه کې دربان اوس نېخ پی ورځه د یو نه یی نو الله د لکونو کړي یی چې د یو شوی لکونه بستاسو دار څه بستاسو نو یو الله م پرېښی دی الله تاسو پرې او په قیامت کې به م دا چلو شي چې کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها زما قانون درته راغلی و او زما قانون تاییر کړو او پرې وېخو کذالک الیوم تنسا نن مام ته پرېښ او هیر مې کړې چې تا زه هیر کړی وم په دنیا کې نو ما ته هیر کړ الله دې امان را چې د قیامت غوندې سخته ورځي او د الله دربار یو الله تا ته وایي چې ته ما هیر کړې بیړه دې د پلار او د نیکم تباه شوه که نه غرق شوې که نه نو عزیزانو یو ذات سره لګاو اور څه بستاش ما تاسو ته دا خبره کړې وه چې اصوم لي و انا اجزی به روژه زما ده او د دې جزا به زه په خپل لاس ورکوم یو روایت دا دی چې اصوم لي و انا اجزا به روژه زما ده او د دې په بدل کې به روژه دار ته زه ورکړلې کېږم الله و ستا د روژې په بدل کې به زه درکړلې کېږم زه به ستاش اندازه وکړئ چې د یو روژې په بدل کې الله به ستاش نو چې الله ستاشو د خدای ټوله خدای ستاش وکړه هر څه ستاش نو دې وجنه عزیزانو لږ سوچ وکړئ او یو ټکه مې پرور ولای واوري چې دوه شیونه دي چې هغه به د قیامت په ورځ بالکل نه بخلې کی یو پردې مال چې تا په ظلم او په جبر باندې خوړلې وي دا به نه بخلې او یو غرور تکبر ځان ته زویل دا به نه بخلې دا ټکه دا دومره خطرناک ټکه دی چې عمر او عبدالعباد د پاره د سړی بیړه تباه شیطان څومره مشهور شی دی شپږ لکه کاله د خدای عبادت کړي شپږ لکه کاله او د ملیکو استاس پاتې شوی یو ټکی وکړو چې عدل د آدم علیه السلام لاش تیار شو او ملیکو ته حکم وشو چې سجده ورته وکړي نو تمام ملیکې ورته په سجده پریوتې الا ابلیس مگر شیطان انکار ولاړ پات الله ته تپوس وکړو چې ما منعک الله تسجد اذ امرتک چې ما تا ته حکم وکړو چې سجده وکړه ته ولې ونکړه نو دی ورته په جواب کې وایي چې قال انا زه او دې ته سجده خلقتنی من نار وخلقته من طین زه د اور نه پیدا یم چې پاک شه دی او دی د خټې نه پیدا دی زه څنګه د ته سجده وکړم خدای وی ښا تا زما په مخ کې دا زه ولې ووایې الله وی زه خو زه یم بل څوک دی چې زما په مخ کې زه ووایي شته په سایکل د پنځو سیرو چایو یا د دوو سیرو چایو یا د درې سیرو چایو غوټه را روانه کړي په جمروز نه او د لنډي کوتل نه په سل روپۍ کړئ په هغې پسې کسټم والا په یو لو ډبل وین کې ګرځي او چې سایکل والا وګوري دا دې هم کتو د دنیا غنکا نا سیکل والا نړ بوتي کله په یو کوستي منډي وای کله په بل کوستي منډي وای کله خدایم هلاک کچه هلاک خدایم هلاک
چې هلاک شي نو تورې چای دي دا تورې چای بیگاله تاسو سکای نه چې نن تاسو سمګلینګ جوړ کړی دا سچل دی وي دا سمګلینګ دی تاسو یو افسر وخایې په دې پاکستان کې چې داغه خزي د پاکستان جامع غوستا بنګېږي یو افسر وخایې چې داغه خزي د پاکستان جامع غوست یو افسر وخایې چې هغه د پاکستان جامع غوست په کور کې لوخي وګوره دا د پاکستان لوخي دی دا ټلویزیون د پاکستان جوړ دی ده کم زی جوڑ ده ده سمگلنگ شو که نشو نو چستا پا کور که تیلویزن سمگلنگ پروت ده ده ایر کنڈیشن ده کم زی جوڑ ده ده پاکستان جوڑ ده ده جاپان ده ستا پا کور که لگه دل ده سمگلنگ نده کم چستا کور ترا ننوزی اسمگلنگ نشو او چه که غم غریب پا اوگه کری او پا کری چاست روڑی اغا سمگلنگ سمگلنگ پودر دی نن پودر والا چه تاسو اونی سی په جیل کې پراتې مزي چرچی کوي خریس کی عیش کوي پودرو والا چې رونی سي خرسون کی جیل میل ته مې پرې د خو چې څنګه دی ونی وو پس مکه سم لاو تبر ورته ونی سو کې مایکا نن د پاکستان بچی تمام د پودریانو د لاسه تباه او برباد تباش بیا په کم دکان کې چې بلو پرنٹ چلیږي ټول سوال اور شي راوي نشي د بلو پرنٹ چلو بلو پرنٹ چلو ا بلو پرنٹ چېونی سي تان عدالت ته بوزي مجسٹریٹ وای چې دا جی بیلیبل کیس ته بیلیبل وې تخلق دې دومره دا نه اوخه په خلق دې ناصر اوخه جا پودر بیلیبل کیس ته چې قوم بچي او د قوم سړی ټول تباه او برباد کړ هغه بیلیبل کیسي وکیل سی والی دغه ور پیش کیږي دا بلې بل دې ما په دومره ضمانت پرې کیما کولې پکار توبه او باسه یار وخت یا الله د خپل گرفت نم ساته یا الله د خپل قهر او د غضب نم ساته یا الله مونږ سره د رحم او د کرم معاملې کوا خدای استاد سیب سیم تیان تاب ان لږ الله فرمای کأنهن الیاقوت والمرجان دا د جنت حوری به د یاقوت او د مرجان او پشانی په رنگ او په صفای او په خوبصورتۍ دا هغه سړی ته به دا انعامي هغه چې کم سړی په ګناه قادر شي او ګناه اونکی اراده د ګناه وکي او ګناه اونکی نو هغه به وای په قیامت کې سپیشل دو جنته ملوش او من دونهما جنتان الله فرمایي د دې نه سوا به نور جنتونه مي خو دا دوه جنته به انعام دې سړی ته ملوي نو عزیزانو گرفت د پروردیګار عالم چې دی هغه به په اراده باندې او په اراده کې بیا اله به کیږي چې ګناه ته وکي ګناه دې اونکړه نو دا ګناه به لیکلې کیږي او که د نیک کار اراده دی وکړه دا اراده دی وکړه چې زه جمعات لزم او لاره کې څه واقعیا پیښه شوه او ته پاتې شوې نو دا اراده د جمعات د تلو بستا په عملنامه کې په نیکۍ کې ولیکلې دا اراده دی وکړه چې پلانې سړی نن اوړو ورته نه دي مېلو شوي غریب دی کور ته ورځم چې د اوړو پیسې ورکړم چې روټۍ ځان لره وړي او لاره کې څه واقعیا پیښه شوه او ور نه راغی نو دا نیکي دی الله پاک لیکلې عزیزانو نن وګوره ستا په دې ملک څه عذاب نازل دی خو دا د دې ارادې خرابی دی کن نو عزیزانو عرض میں دا کولو چې د گناہ ارادہ ہوکی او وی نکی نو نلک لیکی او د نیکی چې ارادہ ہوکی او وی نکی نو دا نیکی لیک لیکی سرد بے پروائے ذات سرد بے نیاز ذات اللہ پاک انسان تسر سمرہ کرم کرے دی.